أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. سلورم سپارہ سورہ آل عمران آیات نمبر 195 د سورہ آل عمران آخری رکو دا پینز پیری لفظ د ربنا ربنا ذکر شو. اشارہ دے تدا چپ دعا کی با ڈیر عاجزی نو دا سبب د استجابت تے د دی وجنا حسن بصری رحمہ اللہ فرمائی چی یو سڑے دعا کئی نو ڈیر پیری دی پکی ربنا ربنا وی چی دعائی قبولش. ابو حیان ویلی دی تفسیر بار المحیط کے چی یو سڑے دعا کئی تکلیف ورتئی یا چا حاجت ورتئی نو دل پکار دے چی دے پینز کرتا پا عجزی سر ربنا ربنا وی اللہ بول دا حاجت پورا کی. صحابہ کرام ربنا ربنا ہوئی اللہ اس جواب کے او دیول تسلی ور کئی وی فاستجاب لهم پس پورا قبول والے او کو اللہ لهم ددیو فاستجاب لهم پس پورا قبول والے او کو ددیو د پارا ربهم رب ددیو. سبب د اجابت یواز دعا نہ دا بلکہ نور عمل نوم دی یواز خدا نہ دا چت چغی باسی ربنا ربنا مز نکے نہ کنو اللہ بے انی بے شکز لا ازیعو نہ بربادو ما عمل عاملین عمل دیو عمل کون کی من کم ستا سنا من ذکرین چناری نئی او انسا یا زنانائی. حدیث کی رازی زنان را لے و نبی صلی اللہ علیہ وسلم توئی او بباز روایت کی دادی چو مسلمی دا نبی علیہ السلام نتا پوسو کو اللہ نبی قرآن کی چگورو دا سڑو باس پکشتے و دا خوز بگینشتے اللہ آیات کریم نازل کو فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انسا من ذکر چناری نئی او انسا یا زنانائی بعضکم بعض استازو من بعض اند بعض ندی مانا پا اجر کی پا ثواب کی یا بعض اند بعض پا شانتی دی پا عمل کی. منز کو یو شے دے عبادت خوبا کئی منز با کئی حج سکات وغیرہ. فالذین پسا کسان حاجرو چی حجرتیو کو و اخرجو ویستلیشو من دیارهم دخبلو کورنونا و اوذو دیو پا تکلیف کی کڑیشو فی سبیلی پلار زما کی و قاتلو او دیو جگڑا وکڑا جنگیو کو و قتلو دیو شہیدان شو. ابن کثیر لکلی دی حاجرو ایچ دیو پری خودو کور دا شرک او روان شو دار الایمان تا و فارق الاحبابا جدا شو دا ملگرونا و درونونا والخلان والجیرانا دغشان دا دوستانونا و دا گاونڈیانونا. ویویستو چی دلتا دی نگاونڈی منو ندی ملگر منو ندی رور منو نستا دا منو چی تا مسلمانانو دا ڈالی نائی دی بات دا او کفرن
خام خازب ماب کم لری بکم ختم بکم انہم ددیونا سیئاتہم گناونا ددیو او داخل بکم دیو لرا جنتونو تا چی بئی گلان دیدونو داغین نهرونا ثوابا دا بدل دا من عند اللہ دا طرف دا اللہ نا واللہ واللہ عندہو دا اللہ سرا حسن الثواب بہتر مقام نے لور دا ما تبو سکو دا لکو دا زوان سوک دے وی دا دا نبی اسلام دا تر بچے دے علی رضی اللہ تنو او نبی اسلام اخبر ما شمی پسر لاس راخ کا کڑیم دا دین با اللہ گوٹ گوٹ تو رسائی دا تکالیف بیا ختم شی او دا سیو شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکالیف رسید خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا تکالیف رسید او منگ تا دین را رسید قانون دا سی جوڑ شو نزکو اے چی تکالیف برداشت گئی نلا ادخلنہم زب داخل کم دیو لرا جنات ان جنتنو تا چی فدا اللہ نا واللہ واللہ عندہو دا اللہ سرا حسن السواب بہتر مقام دے اس وی دا خلق چی دنیا والا اللہ ورکڑی دا دیر بنگلے ورسر دی دیر پا دنیا کے گرزی را گرزی زکا دا کافر لکھو اللہ معلوم دیر ورکڑی نو دا بوی دا اللہ خود خینا حدیث ماتا استویل و نبی اسلام فرمائی ان اللہ یعطی الدنیا لمن يحب ولمن لا يحب اللہ دنیا ہر چال اور کہ کدا اللہ خوخ ہو کدا اللہ بدیش ویوت الدین لمن يحب اللہ ایمان اسلام مسلمانی دین آغا چال اور کہ چدا اللہ خوخ دنیا چھے دے لو کانت الدنیا تزن عند اللہ جناح بعوضہ ما سقا منا کافرا شربا کدا اللہ پنیز باندے د دنیا قدر و قیمت د ماشی د وزر امر وے کافر لب یو گٹو بم نه ورک دنیا فالار چلا ورک تفسیر معارف ذکر کړی دی په تفسیر د سوره وحود کې هغه وای ابراهیم علیه الصلاه والسلام عادت کریمه دا او چې هغه به یوازې ډوډۍ نه خوړه ځان نه ملګری کوت او د دې لپاره چې په میلمستوب کې شو او اولنے میل مستوب دا ابراہیم علیہ السلام نے ثابت تھی نو پا ورک والاڑو ابراہیم علیہ السلام پا دیکھ کہ او سڑے پلار روانو نو ابراہیم علیہ السلام آگا تو ایرا شماس را ڈوڑے ہوئی سہیل انشاءاللہ ڈوڑے آداب پی اوزے کی چرتا ہوئے ابراہیم علیہ السلام آگا کینا او زان سرا درست خان خور شو ابراہیم علیہ السلام دلاس انزلو براوڑی نن خو مسلمان لاس میں انزی نن من خپل بچو تم دا تربیت نه دی ورکړی ته ډوډۍ خو تعالی سینزل حالن کې ترمیزی حدیث ته چې په اول کې ملا سینزل سنت ته او په اخر کې ملا سینزل سنت او بیا خصوصا د شپې ځکه د شپې د مار دا قانون دی د لړم دا قانون دی چې په لاسو کې کله د انګلی اثر نه دی وټک درکې تیر به سیګرز او نبی صلی الله علیه وسلم حکیم الامت ته حکیم ذات ته ما سره پار د شفقت او د مینې لپاره وای لاس دی وینځه او یادا چی سڑے دا مرچکی عادتی شین مرچکی خوی او دا لاستی ونی انزل او نا چا برستر گو گرے دا چی دیسی دیکنو نا چا دی خیال لے لیوانے بدی نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام آغا سڑی تیوی لاستو انزل روڑے کے خود علیہ شو ابراہیم علیہ السلام آغا سڑی تیوی بسم اللہ کا آغا ویسا کوئی ہندوی بسم اللہ روڑے نو ابراہیم علیہ السلام ډیر زیات خپه شو خپل لوخي تراغون کړی زری اندوانه سره ډوړې نخره وزا اسړای ورته وای په کار خود سی وای چې زبه دی بیا نو واپس کولم کنه ما بچر ته پورا لار والو نو هم دی واپس کړم هم دی رانه لوخي راغون کړه ابراہیم علیہ السلام یې ډیره خبره مګه خوزا سړی لا الله جبرئیل علیہ السلام راولېګه وای ابراہیم ته خو خلیل الله ته خو خلیل الرحمانی ما تا دیر زیاد نیز دی تما رازدار دوسی او دے کافر لما طول عمر خوراک ور کرلے ما تی اور اس پل لوخی نی را گون کردی ننستا میں علمہ شنو تا تو لوخی را گون کردی ورش پسی سڑے خپا شو دے خوشا لیک ابراہیم علیہ السلام روان دے سڑی تا آواز کیا سڑے وینا زنوزم ابراہیم علیہ السلام ور تو وی زدی نو واپس کوم زمار رب وی چی واپسی کا
هغه ستا رب سوک دے ابراہیم علیہ السلام جو پقلا رکھے نا باس ہوتا شروع هغه بارے آغا رب آغا کلمہ ما تو ہوئے چیز لول مسلمان شم ڈوڑے و بیرست خورو د انسانیت قدر خدا اللہ سره دو مرا دے سڑے کافر دے گورے یہودی دے مسلمان ہم دے او دبل دین دے چا پخپل ہوئے چیز کافر یا مسلمان نیم خدا انسانیت آغا قدر اللہ ولقد کرمنا بنی آدم مسلمان دے ویلے اللہ ما دا آدم علیہ السلام ہر بچی لے عزت ور کر اکار سن بیا خاص کر چی مسلمان دے نو آغا لے زیادہ عزت ور کر آغا بیا زارا جدا خبری دی نو دی آیات کریمہ کی دا ذکر گئی چی او سڑے دی دا نوائی چی پلار بانے دا خلق چی گرزی را گرزی پلار چی دا کافر گرزی را گرزی نو دا بدا اللہ خوخی جواب لا یغرنکا دوکا کے دیوان چے تالرا تقلب الذین اوڑیدل دا کسانو گرزیدل را گرزیدل دا کسانو کفرو چے کافران دی فل بلا دے پکلو کے پخار کے فل بلا دے دا اللہ پمل کے پتکبر سر گرزی فل بلا دے چے پکلو کے گرزی را تجارت دا پارا گرزے دے چوک دے تجارت دا پارا گرزے چوکو کاسی گرزے ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لا تغبتن فاجرا لا تغبتن فاجرا مپسخے گا پیو گنانگار پسے مپسخے گا پا گنانگار پسے مکڑے گا یو گنانگار تا چیدہ آگا دیر مال لے و دیر بنگلی دی دیر گاڑی دیو دا چیزن دیو اور سرا دتما پس خیگا ولی زکر چی اللہ دلرا یو قاتل مقرر کڑے دے یو خطرناک اگا داسی دے چی دے با علتا بیا ہمری ہم نو نبا جوندے نبا مڑی بلکہ جون با ام دفریشا نہیں ہی انارو چی غور دے اللہ وی بیائی جانم کے منڈم پرے دمائینا تو دیو جنو فسرینو لے کلے دے تقلبوہم اوڑے دل اوڑے دل دی وے تقلب ستوے لتصرف فی البلاد للتجارة د تجارت د پار گر زرا گر زی د کسبن د پارا پروای ام کوا پرے د چخ کا تزیو کبر زی زی بوئی لا یغرنک دوک ک دی ون غر زی تالرا تقلب الذین اوڑے دل اوڑے دل دا کسانو کفرو چ کافران دی فی البلاد پکلو کے پتکبر پکلو کے دا تجارت تفارا ولی زکا متاع قلیل دا چکڑی رلگ دا متاع چکی دا ہوئی یو لوی مفسر دے اغوی دا دی متاع دا مانا چشی دا خلق لگ لگ کئی خدا بای خپل مانا نہیں نو آغا دا چاوی دا آر چانا بای تپوس کو آغو بولا مانا کولا لگ اغوی دا مانا نا دا نو آغا روان شو غر سیٹا ہر جب چین دا پا غر کی پاکی که پختو دا که انگلیش دے که عربی دا کار سی بدوان عربی خوی دا نوری گڑا وڑا ہوئی نو آغا دا غر دے سیٹا روان شو نیو زی که ناس تے استڑای شوی دے نو که ناس نیو لور تا مور وی بچوڑی آغا وی ها وی جا الکلب و آخذ المتاع و فر ریل الجبل سپیر آگے متا ہے واغا سو غرتے اور من ڈکڑا دوی پا دیزی کی دا متا دا لپشتے خلقو کی طلب ہوگا نا دو ٹکی دا پارا بگرزی دو چی دا چشتے ہوئی عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ یو صحابی دے مشہور صحابی دے امام بخاری ذکر کردی دی یوی میاشت سفر پیادہ پا یو طرف کردے ہو یوی میاشت سفر دا آغا طرف کردے ہو صرف یو حدیث ور تر سیدلے ہو او آغا صحابی تا ہوئی تا دا نبی ناوری دل لے آغاوی آو بیار روانش صرف دے دا پار من خو کار سو بیو که خلیل آر سرا لو دا زانا مسئلے جوڑو لا پورا او ریدی لیم نی خوبا طول مبتی آنی او آر سرے غس مبتی سیف دے و لو علامتون دے دکا علامہ نا دیکھو علامتون دے دے لار دا آخذ نے تپو سکے دا متا چی شیرے نو آخذ آورتا وائی کل چی منگا غوڑ لوخی اگا پا یو شوڑا بانی دا بو سوینزو نو دا شوڑا بیا دی سکی دو نو پا دے کے لپاس دا غڑوالی آغا سری نو سپیر آمنڈا کی او دا و تختے دا غدا خیالی چی پا دے کے لپاس دا غڑ دی نو دا چر دا وخا دا یا چا پکی دی خو چی کلے دے ویسی او برا لاد شی نو پا غے کے ہیت شے ہم نہیں
بلکہ آغا صرف آغا لپاس غڑوال اخکاری اللہ چی دنیا تو ویلی چی دا سکا دا نو دا لپاس تا تا دیسی خیستا خیستا اخکاری خوتای لگا اولتوا دا ٹول گندے ایچ شیپ کیم نشتی دیتا ویلی کی متا دا سکا دا متا ان قلیل ان سکا دا دیر لگا رست برایجی سورہ نساء وہ آویا کے قل متا الدنیا قلیل طول دنیا چراغنڈ کے نو دا امسا کدا دا چشے دے والآخرت خیر لمن اتقا آخرت دیر غور دے دا آغا چا دا پارا چی پریزگار رہی خیرت غور دے دا آخرت پا مقابلہ کے دا طول دنیا دا دا مطا دا دا شوڑا دا ایچ شیم دے سمم ما واہم بیازے ردے و جہنم و جہنم دے و بئس المیاد دیر خراب دے فرش دا جہنم میہاد آغازی دا وچی سڑے بگی اوتا کی گی وہ جہنم کی سو گدا کی گی دیتا استحضاء و تحکم عربی کوئی لیکن دے سڑی نا یو ٹاکو تم بے بیاوے پوا پیشوی ہوئی سن پوئی نا یو ٹاکو تم ہونا پوا ایدن خود دار دے دا پارا ہوئی یا دے سڑی نا ٹاکو تم بے بیاوے دڑے ہوکو نا دڑ خوئی خام خواہ کو جتا جو ٹاک تم با دق قشان قرآن وئی زو جہنم کی بہودشی وہ جہنم کی بچنگ دا کی و بے سلمیار دیر خراب دے پرش دا جہنم دیر خراب دے زید او دا کی دو اس دا خود جہنمیانو ذکر شا چی دا غید پارا دیر خراب زیدے اس نے کن لیکن اللذین لیکن آکسان اتقو ربهم چی یری گی دا خپل ربنا زان ساتے دا گناہنو نا فریزگاری کئی لہمی بردیو دا پارا جناتن جناتنا تجری چی بئی گی با من تحتیا لان دے دو ونو دا غینا الانہار و نہرنا خالدین فی آدیو با میں شیپ آغی کے پو دنیا کی سڑے کور جوڑ کے او خیستہ ہی کور جوڑ کی لیکن دو اسے دو چانس پر گڑیر کم ملاوی پختانوی چی مول شی نمڑ شی اس پر کم نہیں دادا سے زیدے خالدین فی آچی دیو با میں شیپ آغی کے کورم جوڑ شو سڑے دا چاخوالم لاد شی کی نی نو کوربا دو قسمه ای میزبان دو قسمه ای یو آغا چه خرطه می پا خپو کی پرو دی ناتوڑه خوانم نکه چه ما تشیل خوڑه او یو آغا کتسوال راو باسی شملو کڑی و لم راو باسی خوتنده بلکل کولاوی ویلندیو زده نو آسلی لخوان ورک اللہ وی نو زولن دا میل مستی آدا من عند اللہ طرف دا اللہ نا اللہ با حکمو که خلقو تا چه دا زمان میل ماندی اسے چی دا سڑی میلما ہے غیرتی سڑی نا میلما لسک نو چی دا اللہ میلما ابراہیم علیہ السلام میلمانا را آگلی وی او دا پتا ہوتا نو چی دا سوک دی جبریل علیہ السلام دے میکائیل علیہ السلام دے اسرافیل علیہ السلام دے درے وارا پرشتی دی او چی لانا پا ابراہیم علیہ السلام سلامو کو آگوی دیا لاکھو خوما سوک سلام نکے خو دا سنگو ما سلامو وعلیکم سلامی کینا ولی ابراہیم علیہ السلام سمدستی کور تلان سخی والا لال کا پس سخی کی چی کم چیزونا زر پا خیگی اینا سیگی دا چیزونا دی زر والا پا خیگ لگا کی خود ایچی راوی بستو ما اول دی ملکنو دا حدیث وی ما ایتاسو پا ذہن کی بدای چی دا قدسن ملمانو جو پراتو کسا نا قصابی تا ساروی علا حوالا کا ویدا لال کا ٹک ٹوکی گچی چلو سرکی تب علا خواشوی نیا غوی راش من اولای کنا او ما او تا تا چیز قربانی چاروی آوالا که ورکش غمونه شیدون راوست دیجی پترخ که سڑه اوڑی و روڑی و اگه پسی لاکسانی و خلق پسی را غلی و نماز پخینا پوری داغینا پنوسی چرمن نوزی و زکر چه آخو چرمن نه گناو پنوسی دیست خوڑی ایچی شیر وڑی پر دیگه که سڑه چیز روڑی ایچی نیو خو ما او تایو گنا دغا خلق و دغا عرب و دا پا قربانی نیر خب ہوئی دا ابراہیم علیہ السلام ملمانو تا خورا کیخ جبریل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام تو وی ویزه پیاز موده کوم ګوروس وی جی من دا خوراک اسینو خروتا سو قیمت هوای من دا هغه چا خوراک خرو چې من روپی بیا ورکم من به وجه روپی دا چا خوراک نو نو ابراهیم علیہ السلام ورته و خاندل وی زما دا خوراک ډیر زیات قیمت ته به برداشت نه کوي سو وی پاول کې بسم الله وای کده نه هیر شینو په منځ کې وای او په اخر کې الحمدلله وای بس دا قیلو روپی جبریل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام تو وی اسی ورتا اللہ نو چې دا خلیل اللہ و خلیل الرحمن خو مسئلہ پکې نو چې یو بل تا ګوري نو خوراک نه خوري وسم دا قانون دی او هغه وخت کې مدو چې میلمه د کوربه خوراک نه خوري نو کوربه یری
چې بده کې چې چل لے نا خوراک نو ابراهيم عليه السلام ورته وي تاسو خوراک هم نه خورئ او ناشنام یې څه د مرګ لپاره راغلي یې څه مسله ده هغه وي نه زه جبریل یم دا میکائیل دی د اسرافیل هغې خاخه وشو بیا څه تپوس ونه کړو ځکه هته پته وه چې پرشتې خوراک نه خوري صحیح ده خود دې سیم ونه وي هسې په ماس خیالال کړه خورئ نه دې غاړه اوس میلمه چېرته لاړ شي او چېرته راشي خوراک ورته کی دی اتي او نوړی خور ته مړه اصلي په موږ نه تکلیف وکړه خورئ نه وخت په دې ویلي کنه او بیا هغه بدې ردې وایي چې راشه کې ګوري نو ته خو د ابراهیم علیه السلام سنت خو ګوره کنه هس خیالال کړل او هغې نه خوري او بیا هم نه وایي ابراهیم علیه السلام په خندا شو صحیح ده خبره سره څله راغلی یې نو بی بی په ور کې نږدې ولاړه ده چې دا مکالمه ده چې خورا هغه وایي نه خورو خورا نه خورو هغه وایي څه مسله ده خاوند لاند چېرته خراب نه کړي څه مسله ده وایي ستا به بچی کېږي اسحاق علیه السلام هغه وایي زما څنګه بچی کېږي د ابراهیم علیه السلام په دغه وخت کې عمر شپږ شلی کاله ده او د بی بی دوه کم سل کاله عمر ده نو چې دا واورېد نو د ښځو خو عادت دي که نه پسکت وجهها وقالت هغې تندله سه ټک راواچه دا څه وی وی وقالت عجوز عقیم زه خو بوډی یم شنډې هغه وایي الله دله درکوي په خوشحالۍ کې دله الله درکوي اسې هم د ابراهیم علیه السلام میلمانه و نو هغه ول سخې حلال کړلې او نبی اسلام فرمایي من کان منکم یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه د چا چې د الله او د الله په رسول باندې او په آخرت باندې ایمانی ډېر د خپل میلمه قدر کوي او چې د میلمه قدر نه کوي نو دا مسلمان نه دی او دویم دا میلمه د ځان سره خپل رزق په خپله راوړي ته بېغمه شه کوربه سره څه ورځي څه وخوري راوخوري میلمه خپل رزق وړي او د ده چې کم خوراک دی نه ته نشي خوړی الله چې ورته کومه نوړۍ مقرر کړې ده هغې ته به یې رسوي هغه ځي ته به ځي بیا د وخت مطابق میلمه ته ګوره د چی وخیږو چې ځکه موږ خو پښتانه یو بغیر د چی نه خو زمونږ ګزاره ګرانه او چې ډوډۍ وخیږو ډوډۍ ولا ورکړو مونږ خو یې داسې کړو چې په یوه بجه وله چی ورکړو چې نه ډوډۍ وخیږو نه چی وخیږو د دواړو نه دمه کړو خلاص شي ا سړي کر چېرته میلمانه راغلي وو نو هغه ښځې ورته وویي کور کې خو ډوډۍ نشتې دا به څه کوي ماله چل راځي خو ته بېغمه شه چې دی څنګه کېناست وایي صرف د لاس انځل اوبه راوړو نو چې څنګه کېناست لاس انځل اوبه راوړو دی خپلې ښځې د قار ظاهر شوې دا زمونږ په شان دي دوی په یوولس بجې ډوډۍ خوري هغه وایي او ما خوړل ډوډۍ ختمه شوه نو هغه ښځې زر پتیله راواغستې وایي چې په خمدور ته ای ځان خایمه زمونږ په شان نیسمن نه وي دوی په ډوډۍ پسې سمدستي چیس کی هغه وایي او ما څکللی غلاته شو میلمه جو رخصت یې کړه د دواړو نه دمه شوه نزلا دا میلمستیا ده من عند الله طرف د الله نه وما عند الله هاغه چې د الله سره دی ګوره عین دې ذکر کړي هاغه چې د الله سره دی خیر غوره دی للابرار دپاره د نیکانو هغه څه دا رضا د الله ده هغه څه دا دیدار الهي دی هغه ډېر غوره دی هغه دا ده چې جنت دی نبی اسلام فرمایي ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر دا سه جنت ور کوم چې سترګو چرته لیدلې نه دی غوږونو د هغې صفت مستقل اورېدلی نه دی سترګو هغه چرته لیدلی نه دی او نه په زړه کې د داسې جنت چرته تلی داسې جنت ور کوم ځکه شاعر وایي قصور حور غلما رنگ رنگ است قصور حور غلما رنگ رنگ است تجلی های جانان رنگ رنگ است دا دنیا وای پرې د الله وای ز بنگلې در کوم حورې در کوم غلمان در کوم هغه برنګ پرنګي نو د دې د پارا چې تو رڼاګانې هم رنگا رنگ وای او چې بیا الله میزبانی نو بیا څه پاتې شو هر څه میلوي و ان من آل الكتاب بشک باز ذال کتابنا لمن اغه سوک دې یؤمنو بالله چې ایمان نوړې په الله باندې وما پا کتاب باندې چې نازل کړې شوی ری تاسو ته وما پا کتاب باندې چې نازل شوی دی دیو ته تورات او انجیل خاشعین عاجز کوونکی لله خاص د الله د پاره من تحریف نه کوي تلبیس نه کوي تکبر نه کوي لا یشترون ناخلی په پټولو د آیاتونو د الله ثمنا قلیلا پیسې د دنیا اولئک دا کسان دی د پاره اجرهم بدلی بی پنیز دراب
ان اللہ بشک اللہ سریع الحساب دیر زر حساب کو ان کے دے جلتی کو ان کے دے پہ حساب کے پوا دے پہ حساب کے۔ سورت ختمی دا ٹول سورت خلاصہ پہ دے آیت کی رلی یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان خواندانو چے اللہ ممن لے دے توحید شو اس بھی روک لکشی یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان خواندانو اس بھی روک لکشی کلکشے پا اعمال باندی اس بھی روز صبر کوئے دا گناہ انونا جدا شئے اس بھی روز صبر کوئے پا وقت مصیبت کے اس بھی روز صبر کوئے پا تابداری کے اس بھی روز صبر کوئے دا گناہ انونا وصوابرو بلتوئینا کوئے دا صبر ورابطو مضبوط شید اللہ پا دین کے۔ او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مراد پدے سرسدے نبی علیہ السلام وئی یوش پاد چوکیداری کول دخپلو سرحداتو دا مسلمان دا مسلمانانو دا سرحداتو یورس چوکیداری کول خیر من الدنیا و مافیا دا دنیا و پا دنیا کی چسدی دا دین غوردی۔ او نبی علیہ السلام فرمائے چی چابک پا دا قیامت پا ورز پا جنت کی اللہ دا چابک آمرا زیدر کینو دا دا دنیا و دا دنیا دا عرصن غوردی۔ بیا نبی علیہ السلام فرمائے اللہ غدوتن فی سبیل اللہ او روحتن خیر من الدنیا و ما فیہا سار وقت وطل دا اللہ دا دین دا پارا چی دا سرحداتو حفاظت کئی فی سبیل اللہ نمرا جیاد دے جیاد دا پارا سار وقت اوزے یا مازگر اوزے دا دا دنیا و دا دنیا ما فیہا نغوردی۔ او نبی علیہ السلام فرمائے یو شواروز چی ودرے گے پچو کدارے بانے دا مسلمان دا ملک دفاع کے دا دا پارا عجر دے دا روجو سومر روجو بازی مفسرین وئے دا دا پارا عجر دا آغا روجدار دے چپکور کے ناستی و میاش روجی نیولی۔ او دا پا کیو گھنٹا ویستی دی یو گھنٹا او دونا دا روجو ثواب دے۔ بازی مفسرین نے ذکر کردی دی چی یو سڑے ہر مڑے چی مل شی دا غا عمل نامہ ختم شی مگر مرابط پی سبیل اللہ چھ دے چوکیداری کڑی چھ چوکیداری کڑی دا مسلمانانو دا سرحداتو دا عمل نامہ نبندی قیامت دا پورے بدا دیسی کولاوی۔ بعضی مفسرینو دا ذکر کڑی دی چھ دا دین امرار ربات چھ دے تفسیر معارف ہوئی چھ ربات دے تو موئے چھ یو منزو کے و دبل منز انتظار کے نبی علیہ السلام فذالکم الرباط فذالکم الرباط فذالکم الرباط دوم دی جیاد امنا برابر دی سکر بدے کہ انتظار کرانی۔ اور نبی علیہ السلام فرمائی چی اللہ تعالی دس یو چیز دا تو نخیم چی گناہونا ختمائی صحابہ او خواہ گندہ اللہ نبی نبی علیہ السلام وئی یو دا چی او دس کوئی خوب پورا کامل او دس کوئی او کپتاسو تکلیف رازی مشقت رازی نو خیر دے بل دیر دی جماعتونو تزی مطلب سو یو من دیو کن بیا گڑی تا گورا چی دویم پیر بس رازم دریم پیر بسنگ رازم او بل انتظار کول چی یو منزو کن دبل منز پر منز کی انتظار کول او بایو نکاب وی چی یو او رز دا مسلمانانو پا سرحدات و حفاظت کول پا اخلاص سرا دا سلو کالو سواب سلو کالو دا عبادت سواب اللہ ورکی دا سلو کالو او باز روایتو که دا ہزارو کالو دا عبادت سواب رازی یو لک سات لکه بجومات کی سڑے ناسی نم دا سواب دے وجیاد کی ناسی دوڑو کی پرق دے اگولو تا ناس تیدل تا ناسی قالین کی ناسی زمکی آسمان پرق نو آغا جدا دے و دا جدا دے۔ بعض زمک ملگری اکثر لک تیز لار چی ندیسی ہوئی وی صحابہ اکرام پا دین بانی وینا تو اکرلا کمون پی خوالت ہوئی وی دے غر کا صحابہ پی وینا تو اکرلا و کستا غخی موری جنو تا غخ پو خورو تم درسی دماغ خراب دی چی صحابی خوالت ہوئی کہ او تو بھی نہ تو ہی کنم ندی برابر بیا بکن پر آگ دے اگر دا نبی صحابہ دی دی وجہ نہ دے خبرو کہ بلک احتیاط کہ ویچی دخلی نہ سبل سو نوزی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والاو اس بھی رو صبر کوئی و صحابی رو بلت وینا کوئی دا صبر و رابطو کلکش پسرہ داتو باندے واتقوا اللہ دا اللہ نویرے گئے لعلکم دفار دے تفلحون چھتا سو کامیاب شئی اللہ رضی سے عمل کرتو فیل مسیب کو آخر دا اللہ